په خیبر پختونخوا کې د مقامی حکومتونو دا ټاکنو دوه برخې دي. اوله برخه د محله او کلیوال کونسل ده، او دویمه برخه د تحصیل او شهري کونسل ده. د یو تحصیل ټول ووټران به د تحصیل په سطح یو چیرپرسن یا چیرمن نیغ په نیغه منتخب کوي، او د صوبه د ډویژنل هیډ کوارټر د شهري تحصیل ټول ووټران به نیغ په نیغه د خپل میئر ټاکنه هم کوي. د ټول ټاکنو په دویمه برخه کې به د خیبر پختونخوا په دوه تحصیلونو کې خاریایی کونسلې او باقی درې شپېته تحصیلونو کې به تحصیل کونسلې جوړولی شي. خو د دې تحصیل یا خاریایی کونسلو جوړښت به څنګه وي؟ مثال په توګه د مردان تخت بی په تحصیل کې یو کم 50 کلیوال او شپږ محله کونسلې دي. د دې کلیوال او محله کونسلو ټول چیرمینان یا چیرپرسنې به د تحصیل کونسل غړي وي. د دې نه علاوه په هر تحصیل کې یو څو ځانګړې څوکۍ هم مقرر شوې دي. د تحصیل د ټولو څوکۍ د درېما برخې برابرې زنانه به د تحصیل کونسل ممبرانې وي. مثال په توګه بنو تحصیل کې یو کم شپېته کلیوال او محله کونسلې دي، نو په دې کې بدا زنانو نولس زانگڑی سوکئی وی. آو هم دغاشان دا تحصیل مجموعی سوکو 15% سوکئی با زوان، کسان، مزدور او غیر مسلمہ ممبرانوں لپارا مخصوص ہوئی. دا تحصیل کانسل ممبری لپارا پدے زانگڑو سوکئی باندے با ہر ہگا کس چاچے پخپلا کیٹیگری کے دا تحصیل پا سطح دا کلیوال او محلہ کانسلو پا انتخاب کے د فیصد په حساب تر ټولو زیات ووټونه اخستې وي. د هر یو مقامی حکومت لپاره به تحصیل فنډ، کلیوال فنډ او محله فنډ وي. کم کې چې به د مقامی حکومتونو ته د حکومت لخوا ملو شوې پیسې مقامی حکومتونو د خپل ټیکسونو په ذریعه راغونډې شوې پیسې او د سرمایه کاری په لار ترلاسه کړی شوی آمدن جمع کیږي. د دې نه علاوه یو صوبائی مالیاتی کمیشن به هم وي، کم چې د چونګۍ او د ضلع ټیکس په بدل کې ملاوېدونکي ګرانټ نه علاوه د صوبائی محصولاتی فنډ نه د مقامی حکومتونو دپاره د ګرانټ حجم تعین هم کوي. د مقامی حکومتونو لپاره به د ترقیاتی ګرانټ تعین په دې ډول کیږي چې هم حد دهاهې کال د صوبې مجموعی ترقیاتی بجټ 1.5% کم نه وي. مقامی حکومتونو ته د صوبائی مالیاتی کمیشن لخوا ملاوېدونکي ګرانټ کې به د آبادۍ، غربت، بنیادی آبادکاری کې پسماندګي او د آمدن وسیلې هم په پام کې ساتلې شي، او د دې سره د کلیوال کونسلو او محله کونسلو د پاره د ترقیاتی ګرانټونو تعین به د آبادۍ په بنیاد کیږي. د مقامی حکومتونو د جوړېدو نه پس د صوبائی حکومت ځانی ادارې به هم د ترقیاتی کارونو په لړکې مقامی حکومتونو ته جواب دی وي. د خپل ووټ د لارې په دې جمهوري عمل کې ګډون وکړي، ځکه چې ستاسو ووټ نه بغیر دا جمهوری عمل نیمګړی دی.